احمد شبریم پاسادی استودیو کې ستاسو کوربه اختر مو بختور. د افغانستان حکومت د اختر په لومړۍ ورځ د نږدې 900 زندانیانو د خوشی کېدو ژمنه وکړه. د افغانستان ولسمشر محمد اشرف غنی نن وویل چې د خلکو له غوښتنې سره سم او د اختر په خاطر 800 بندیان خوشی کوي. افغان ولسمشر د سولې په مشورتي جرګې کې ویلي وو چې د ښه نیت په توګه به 115 طالبان له بنده آزاد کړي. د افغانستان د حکومت نوی ګام ظاهراً د سولې او پخلاینې د بهیر د تیزېدو لپاره. ولسمشر اشرف غنی نن دلته په ارګ کې د اختر تر لمانځه وروسته وویل چې په سلګونو بندیان به خوشې کړي. ښاغلی غنی په مشخص ډول ونه ویل چې په دې بندیانو کې څومره د طالبانو دي. نن د افغانستان ولس د خبرې چې 800 بندیان خلاصېږي د اختر په احترام باندې. له ارګه بهر د امنیتي ګواښونو سربېره خلکو اختر کړی. نو موږ دلته نن راغلی یو خوشحالۍ لپاره پارک ته، کنه چې خوشحالي وکړو دغلته خپل د احساس او احساسات دغلته، کنه موږ خوشحالي او چکر وکړو. تېر کوچنی اختر له سږ کال سره دا توپیر لري چې پرو سږ کال د افغانستان حکومت اوربند وړاندیز وکړ او طالبانو هم د اوربند ته غاړه کېښوده. سږ کال طالبانو د حکومت وړاندیز پروژه کې د اوربند لپاره رد کړ او په اختر کې هم ونه مانه. د امریکا د متحده ایالاتونو ولسمشر ډونالډ ټرمپ نن د بریتانیا له سریازمې تریزا می سره په لندن کې ولیدل. چارواکو ویلي دي چې له چین سره د اړیکو مسله د دې دوو مشرانو د خبرو د اجنډا په سر کې وه. تمه ده چې میرمن می د جمعې په ورځ چې د جون 10 ده له صدارته ګوښه شي. په لندن کې د بریتانیا صدر اعظم تریزا می د امریکا د متحده ایالاتونو د ولسمشر ډونالډ ټرمپ او د هغه د میرمنې ملانیا ټرمپ هرکلی وکړ. چارواکو ویلي دي چې له چین سره د اړیکو مسله د دوی د خبرو یوه عمده مسله وه. واشنگتن هڅه کوي چې خپل متحدان وهڅوي چې د چین هوا وی شرکت پرې نږدې چې د 5G نویو مخابراتي شبکو په تنظیم او ترکیب کې برخه ولري. واشنگتن دا ویر لري چې له دې لارې به چین دا وړتیا پیدا کړي چې یو شمېر پټ اسناد ترلاسه کړي او یا هم جاسوسي وکړي. بلور ته د ولسمشر ټرمپ او صدر اعظم می د خبرو ځای ته تقریبا نږدې د پارلمان د ودانۍ مخې ته معترضانو د ټرمپ څیرې ته ورته بالون کیښود. دا په لندن کې د ټرمپ پر ضد د پراخو اعتراضونو یوه برخه ده. د نظر پوښتنو له مخې ښکاري چې د ډیرو بریتانیانو ټرمپ نه خوښیږي. ولسمشر ټرمپ له خپلې میرمنې ملانیا سره د دوشنبې په ورځ په یوه 3 ورځني سفر لندن ته ورسېد. په واشنگتن کې د نیوزیم په نوم د خبریالانو په موزیم کې د ازادي رادیو د 3 خبریالانو په ګډون د یو شمیر وژل شویو ژورنالیستانو یاد ولمانځل شو. تیر کال فرشته محرم دورانی، عباد الله حنانزی او سباون کاکړ په کابل کې ځانمرګي بریتونو ووشل. په دې نیوزیم کې د هغو 21 خبریالانو عکسونه د دوشنبې په ورځ نندارې ته کښېښودل شول چې په 2013 کال کې وژل شوي دي. دا یو تریخ حقیقت دی چې د نوم هلته ګورم او ګرانه ده چې نومونه دلته وینم او سخته یې دا ده چې پوهیږو چې دوی کله هم نه هیریږي. پروسږ کال افغانستان په نړۍ کې د خبریالانو لپاره تر بل هر ځای خونړی و. تر افغانستان وروسته په مکسیکو، بیا یمن او ورپسې سوریه کې تیر کال ډیر خبریالان ووژل شول. د واشنگتن په موزیم کې هر کال د خبریالانو د یاد مراسم وي. اوس په دې ځای کې د 2240 خبریالانو نومونه ثبت شوي دي چې له 1980 څخه تر 2013 کال پورې په نړۍ کې وژل شوي دي. د چین حکومت نن د پیکنګ په تیاننمن میدان کې د معترضانو د ځپلو د 1 تلین په ورځ امنیتي تدابیر سخته کړي دي. داسې ګومان کېږي چې د 1989 کال د جون په 3 او 4 په سلګونو یا شای په زرګونو ډیموکراسي پلوه کسان وژل شوي وي. دلته د تیاننمن په میدان کې امنیتي پوستې زیاتې شوي او دې ځای ته غځېدلې لارې بندې شوې دي. د تیاننمن میدان ته د بهرنیو خبریالانو د ورتګ مخه هم نیول شوې ده. محصلانو او کارګرانو د 1990 کال په جون کې دلته د ډیموکراسي غږ اوچت کړ او د فساد د پای ته رسیدو غوښتنه یې وکړه. موږ وطن دوستانو دا هڅه نه کوله چې چارواکي برطرفه کړو. موږ هیله لرله چې له چارواکو سره سمې خبرې وکړو.
تر اوو اونیو اعتراض وروسته کمونیست حکومت ټانکونه او پوځیان د هیواد بیلابیلو سیمو ته واستول. پوځیانو هم پر اعتراض کوونکو ډزې کولې او هم هغه کسان وژل چې د تیاننمن میدان ته ور روان وو. د اروپایي ټولنې د بهرنۍ تګلارې مشر فدریکا موګیرینی نن په یوې اعلامیې کې له چین څخه وغوښتل چې دا ومني چې معترضانې وژلي او زنداني کړي. دې زیاته کړه چې کله هم د چین حکومت له لورې د وژل شوو کره شمېره نه ده تایید شوې. د خاپوړو سیالي مو لیدلې ده، د غېږې د ماشومانو. دا سیالي په لیتوانیا کې ترسره شوه. ماشومانو ته فاصله 5 متره وه، خو داسې لوبغاړي پکې وو چې هر څه میندو او پلرونو هڅول چې ژر کوي دوی په نیمه لار کې کښېناستل. په دې مسابقه کې 15 کوچنیانو برخه اخیستې ده. کوچنیان د خپل زړه باچا دي. که یې زړه وسي چې د ټاکلي 5 متره په منځ کې کښېني، څوک یې ګټلو ته هڅولی سي. په دې سیالۍ کې چې روانه اونۍ وسوه، له 7 میاشتو تر 1 کال پورې ماشومانو ګډون وکړ. سیالي اګناس دوفی د تیس وګټله. دی به 2 اونۍ وروسته 1 کلن سي. مور یې خوشحاله ده، خو دی لکه چې خبر نه دی چې څه کمال یې کړی دی. په پلازمینه ویلینیوس کې 40 کاله مخکې د لومړي ځل لپاره دا سیالي ترسره سوې وه. دا خبرونه د ازادي راډیو د ویب پاڼې ازادي راډیو .org ترڅنګ په فیسبوک کې درسره شریکوو. مننه چې تر پایه را سره وئ. په مخه مو شه.